بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي بعضې خلک زیارتو ته ورځي او پر زیارتو باندې ډبرې مږي، خاورې خوري او مریضان ورولي، دا څنګه کار دی؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې دوې خبرې دي، بلکې درې خبرې دي. یوه خبره وزارت ته ورتګ دی، او دوهمه خبره مریضان زیارت ته وروستل دي، دریمه خبره چې تبرکات حاصلول دي. دا درې خبرې دي. دغه خبره چې زیارت ته ورتګ دي، په دې کې د ټول امت اتفاق دي، او هیڅوک پر دې سترګې نسي پټولی چې زیارت ته ورتلل دا جائز کار، بلکې مستحب کار دي. او دوهمه خبره دا چې یو څوک ناروغ زیارت ته ورولي، نو ناروغ زیارت ته وروستل او په زیارت باندې شفا حاصلول، که څه هم دا خو په خیر القرون کې دا شی نه دی واقع سوی، اما په تجربه باندې دا شی ثابت سوی دی چې د زیارت څخه ځینو خلکو شفا حاصله کړې ده. شفا الله ورکوي، زیارت یې نه ورکوي، خو هغه د شفا وجهه علما وڅېړلې ده. علما وایي چې دا اولیاء الله د تصوف خلق دا دوه ډوله دي. یو هغه اولیاء الله دي چې کله دی وفات سي، تر وفات وروسته یې نور هغه وظایف و فیوضات هم ختم سي. ښه سړی وي، خو دا چې جاري وظیفه یې وي یا جاري فیض وي، دا نه وي. او ځینې اولیاء الله هغه دي چې هغه سلسلهواره د تصوفو په طریقه کې د فیوضاتو د راتګ دپاره یو منبع وي. استادان لیکي وایي دا فیوضات ټوله د الله عز وجل د لوري څخه د پیغمبر علیه السلام پر قبر راځي، او د هغه څخه بیا ځي د نورو صحابو قبرونو ته، د هغو څخه بیا د تابعینو قبرونو ته ځي، بیا د نورو اولیاو قبرونو ته ځي، سلسله پر سلسله باندې چې په هره زمانه کې وتلي او اولیا دي، د هغو پر قبرونو باندې یو ډول فیوضات وي، یو ډول برکات وي. نو که چیرې سړی یو داسې زیارت ته ورسي چې پر هغه فیوضات را روان وي، برکات را روان وي، طبیعي خبره ده چې څوک د فیوضاتو د نزول ځای ته ورسي هلته به شفا حاصلوي. نو دا ردېدلی نه سي چې په زیارتونو کې الله عز وجل خپلو بندګانو ته شفا ورکوي. او درېیمه خبره د تبرک ده. په تبرک کې هم بیا دوې نقطې دي. یوه نقطه دا ده چې د تبرک په ثبوت کې هیڅوک اختلاف نه لري. تبرک حاصلول دا د صحابو په زمانه کې سوی دي. صحابو د پیغمبر علیه السلام په وینه تبرک حاصل کړی دي، د پیغمبر علیه السلام په ناړو تبرک حاصل کړی دي، د پیغمبر علیه السلام د اوداسه په اوبو تبرک حاصل کړی دي، د پیغمبر علیه السلام په جامو تبرک حاصل کړی دي. په دې کې شک نشته. دا نقطه هم اتفاقی ده چې تبرک حاصلول دا جائز کار دی. او دوهمه نقطه دا ده چې د دې قبرونو ډبرې او خاورې یا مالګه، په دې کې علماو اختلاف کړی دی. ځینې علما وایي دا په تبرک کې داخل دي، او ځینې وایي په تبرک کې نه دي داخل. خو که یو څوک داسې عقیده ولري چې دا یو یقیني شیخ دی او یقیني بزرگ انسان دی، زه تبرک حاصلوم عقیده یې د شرک نه وي، نو هغه کس ته دا کار جائز دی. خو عام کسان چې هغه ناپوه وي، د هغو دپاره دا د دې نه کولو خواهیې احتیاط ده، ځکه ډېر کسان نه پوهېږي، د ناپوهۍ څخه ځان په شرک کې واچوي، د ناپوهۍ څخه ځان په ګمراهۍ کې واچوي. دا چې دی په ګمراهۍ کې نه یې لیدلي، په شرک کې نه یې لیدلي، نو دا به یا مستحب کار وي یا به نه وي. د مستحب کار په پرېښولو باندې یا د جائز کار په پرېښولو باندې، که چیرې د یو لوی شرکي د وهمي شرک څخه یا د وهمي دلالت څخه خلاص شي، نو دا ښه خبره ده. دا د زیارت تمام آداب را نقل کړي دي په تاوای هندیې 5 جلد صفحه 15. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.